د وړممۍ بازار ژوند لوړې ژورې لري. ډېر خلک چې په خپلو ښارونو کې ښوونځي، روغتیایي مرکزونه، مخابراتي شبکې او د ژوند ډېر سهولتونه لري، هغوی هم د ډېر څه غوښتنه لري. ولې موږ د پکتیکا یوې دومره وړاندې ولسوالۍ وړممۍ ته راغلي یو چې دلته خلک د ژوند له دومره غربت سره مخ دي چې هغه الفاظ او کلمات نشته چې موږ د دوی غربت او د دوی فقر او د دوی مظلومیت ثابت کړو. موږ د همدې ولسوالۍ په بازار کې ناست یو. دغه شیبه زموږ خوا کې یو ځوان دی، د دوی له خولې نه اورو. دوی وایي 20 کاله موږ سره مسلسل ظلم سوی، هېڅ نه دي سوي. خو خیر دا خبرې چې د دوی د خولې نه واورو ښې به تمامي. ستاسو خپل نوم واخلئ، څه نومېږئ؟ ما نوم محمد کریم ده، د پکتیکا ولایت د وړممۍ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. دا ټیم دلته په دې بازار کې مستري خانه لرم، خو مګر دا زموږ بازار حالات تاسې پخپله وینئ. تاسې دا زموږ بازار کې دورې تاسې وګورئ، دورې وګورئ. دا زموږ بازار تاسې د بازار وړ بولئ. په دې 20 کاله کې دې بازار ته نه یو چوک جوړ سو، نه یو بله دغسې کلینیک جوړ سو، نه یو بل دی کار وسو تیاکه. نو بیا به دې بازار تر دا اوسه پورې دې بازار څه اصلاحات وي او څه بیا بیان کوي. بیا اصلاحات وي، اصلاحات یې تاسې خپله ووینئ. داسې وګورئ نو چې یو اصلاحات هم دی نه لري. بیا به موږ د یتیم به څه حال وي، د کونډې به څه حال وي، د ملا به هم څه حال وي، د غریب به هم څه حال وي. نور یې وضعیت تاسې پخپله وینئ. نو زه به نور څه وایم. او دلته حالت وضعیت څه ډول ده؟ فرضاً کوم کارونه نه دي سوي؟ تاسې وویلې چې موږ ته دومره افسوس راځي چې حتی درته وبځاړو. په کوم حالتونو ډېره زړه درځي؟ حالات په دې راځي، په دې حالاتو باندې موږ ته زړه راځي. ګورئ اوس تقریبا موږ دلته 100 کوره وي، په 100 کوره کې اوس 25 کوره پراته دي. 85% بار سوي دي، د لوږې او د تنې له لاسه تللي دي. شی نه لرو تیاخه، ډاکټر د موږ نسته، بل شی نسته، بل شی نسته. که بیا تاسې یو شی وینئ، تاسې موږ ته وایئ دغه شی تاسې لرئ، تاسې اضافه هغه کوي تیاکه. هغه خو موږ یو هم نه لرو تیاکه. نو نور موږ یې تاسې ته وسایایو، خو یو شی موږ ته نه یو شی نه لرو، نه یو پل لرو، نه یو سړک لرو. دې سړک هم له کور را راویست تیاکه په 4 غنټې کې موږ دلته را رسېږو، مګر لار 6 منټه. ټلیفون نه لرو تیاکه. چې مریض هم چې لا به خامخا له 38 کیلومتره ورته راځي، د مریض حالات به اخلي، بیا به بېرته ځي مریض ته. او که ورته رانسي مریض هر حالاتو د کورنۍ یو څوک هم نه پرې خبرېږي چې ته زموږ د مریض څه حالات په څه حالاتو کې ده. د ستاسو ماشومان مکتبو ته ځي؟ د موږ ماشومان مکتبو ته ځي، خو چېرته ته ولاړ سي. اوس یې موږ مکتب ته واستوو. مکتب دې موږ چیرې ده؟ کوم مکتب ته موږ واستوو؟ تېره وخت چې مکتب ته تاسې مکتب ته ماشوم دې نه ده ورغلی. دا 20 کاله چې دلته د مکتبو په نامه باندې معاشونه اخیستل کېدل، چا وړو؟ نه یې د معلومه ټول جالېج به ورل شخصي جیبو ته تلو. هلته به سره پرې کېناستل، دوی به یې خوشحاله کړو، نورې پیسې به یوړې. ما مکتب ته اوس دې مکتب ته تاسې دا 20 کاله کې نه یاست راغلي، اوس دا رالاستئ. تېره وخت چې پلار ځای یو ځای مکتب ته ورلم، دی فعاله مکتب و، زه پرې ودرېدم. نه ده لیدلی. نو چې نه ده لیدلی، نو بیا به دا د موږ د ماشومانو څه حال وي، د سپین ږیریو به هم څه حال وي، او خودسره به د موږ څه حال. 20 کاله م غږ ولې نه سوی پورته کولی؟ غږ به م پورته کړو، نارې به م کړو. دوی به نه هغه کارونه تیار دي، سړي به پسې ورل، دوی به ورې سره وخوړل، حال یې ورور مکمله زورواکي وه. زموږ یو کار هم د موږ ټوټله زورواکي وه. یعنې دلته به هغه د مکتبو د کلینیکو دغه پیسې چې به راتلې دا به جلا کېدې؟ ټوټل شخصي جیبو ته تلې، ټوټل. او غریبو خلکو ته چې پلاس ورکړي؟ غریبو خلکو ته یو څه پلاس ورکړي. دغه مرسته هم د غریب دغه اولینه مرسته د موږ دغه ده چې دا نن راغلې ده په دې 20 کاله. ولې خو یو خبره دا ده، اوس امنیت ډېر خوندي ده، تقریبا خلک په ارام ډول امنیت تقریبا مکمل 100% ده. په 100% کې امنیت پوره ده. موږ یو څه خطر موږ نه لرو. امنیت بالکل د ډاډ وړ ده. خو مګر نور چې ده نور مې ته حالات ته معلوم دي، حالات هم ته خپله وینې، نور هم حالات مه غواړه. غربت هم ډېر ده تیاکه، یو شی نه لرو. نور به یې ته خدای ته ګورو څرنګه. بس ډېره زیاته مننه.